بسم الله الرحمن الرحیم. نو نن غواړو چې د څه شي د جاوا په د سی ام ډي په طریقه استعمال کړو، یعنی فایل بدون د دنه چې کومه آی ډي موږ وکړو، یا مثلا نیټ بینز ده یا اسکوت ده یا ګیټ بینز ده، داسې نور هم ډیر دي کنه. هیڅ دوته ضرورت نشته. یا نوټپاد پلس پلس ده، په دې نوټپاد کې موږ کود لیکو او د سی ام ډي په واسطه یې څنګه رن کوو. نو دا خاطر اول باید موږ د جاوا انسټال کوو. دغه ده مو څه دغه فایل دغه جاوا ز انسټال مرسمه کلیک وکم په سیټ اپ باندې ترڅو موږ ته نصب شي. ښه، دلته په یاس باندې کلیک ورته کوو او بیا مطالعه کیږو ترڅو دغه نصب د جی آر ای صحیح ده، جی ډي کې موږ ته نصب شي. دا ده د ما په کمپیوټر کې د مخکې نه موجود ده. که تاسو نه موجود نو دلته په نیکس باندې به کلیک وکړئ، داسې به بیا په نیکس دلته وینئ، دلته مو څه نصب ده. نو ایدو دختر بیا به مالته تاسو ته فایل شي، نیکس به کلیک وکړئ، بیا به لږ مطالعه شي، نو دا به تاسو ته څنګه شي نصب شي. جی ډي کې نصب دا به کلوز کو، صحیح ده، دا به کلوز کو. اوس به راشم زه چیرته دغه چیرې نصب شوله سی ډرایو ته به لاړ شئ. په سی ډرایو کې به چیرته لاړ شئ؟ پروګرام فایل ته، جاوا ته چې لاړئ بیا دلته دغه فایل ده، دغه صحیح ده، د شپېته ده. اوس مو چې نصب کړه دو ته ورځم، ایدو ادرس کړم، ادرس یې بین ته ننوځم، دغه بین ته ایدو په داخل کې دغه باندې کلیک کوم، دغه ټول ادرس څنګه کم کاپي کم یې، دا ټول انتخابم کاپي کم یې کافي، صحیح ده. ایدو ځای کاپي کم، بیا راځم دلته په سٹارټ منیو کې دلته شل لیکم انوایرنمنت، ای ان وی چې ولیکئ دغه ده، صحیح ده، ای ان وی یعنی انوایرنمنت. په دو باندې به کلیک وکړئ، په دو مو چې کلیک وکړو دلته به راشه انوایرنمنت وریبل ته، په دو به کلیک وکړئ او دلته د لومړي ځل لپاره چې جواب کمپیوټر کې نصبوي دا طریقه غواړي. خو نو دا فرض باندې به کلیک وکړئ، دلته به ایډیټ ووایئ، ایډیټ هم چې کلیک وکړو نیو به ووایئ، او هغه ادرس هم چې کاپي کړی به پیسټ کړئ، صحیح ده، دا به پیسټ کړئ، اوکې به ووایئ. او دلته هم کله کله نه کېدلو بیا دغلته هم موږ د پات په نوم یو شی لرو، دغه د پات پیدا هم کړو، دغه ده، دلته هم ایډیټ نیو دلته به ور واچوئ، صحیح ده، اوکې دلته به اوکې کې. اوس د موږ کمپیوټر جاوا پیژندي. که چیرې زه ولیکم یو فایل ولیکم په ډاټ جاوا باندې ثبت کړم، نو هغه به موږ کمپیوټر څنګه کوي پیژندي به یې. زه اوس راځم دلته یو فولډر جوړوم چې په یو فولډر کې وي، مثلا فولډر جوړوم د مای په نامه، صحیح شو. د مای په نامه مې په ډیسکټاپ باندې ډیسکټاپ ده که نه، په ډیسکټاپ باندې مې فولډر جوړ کړو د مای په نامه. ایدو په داخل کې زه راځم یو فایل کلمه په نیو باندې کلیک کوم، په نیو چې کلیک وکړو ټیکسټ باندې کلیک کوم، ټیکسټ ډاکومنټ په دو به کلیک وکړو او دغه ده، دلته به نوم ورکړم، نوم به ورکړم مثلا د نیو په نامه، یا هر شی نوم چې ورکوئ، مثلا د فرست په نامه، فرست د ډاټ ایکس چې ده، که اوس همداسې پرېږدم نو دا فایل څه رقم ده، ډاټ ایکس ده، دو ته ایکسټنشن وایي. که چیرې دی تاسو ته نه معلوموله ایکسټنشن یې، بیا به راشئ په د ویو به کلیک وکړئ، ویو او دغه به ووایئ ده فایل نیم ایکسټنشن. که زه چیرې دا پاکم ده اوس معلومیږي شی ماته ایکسټنشن نه، که داسې و نو را به شئ ویو ته او په دغه فایل ایکسټنشن نیم باندې به کلیک وکړئ، دا به تاسو ته ایکسټنشن یې معلوم کړو. نو اوس به راشئ دلته به رینیم به کوئ، ده رینیم به کوئ، دغه ډاټ ټي ایکس ټي چې ده دا به په څه شي بدل کوئ، په ډاټ جاوا باندې. اوس اوکې دغه ده. اوس د جاوا رنګ یې واخیستو که نه، شکل یې همداسې شو لکه څه شي، لکه جاوا وینئ. اوس راځم زه دا اوپن کوم، اوپن کوم یې په ساده نوټپاد کې کود کړو. نوټپاد په هر کمپیوټر کې موجود ده، د مخکې نه. که زه چیرې راشم دلته ولیکم پسې نوټپاد، نو دا ده نوټپاد د هر مخکې نه په هر کمپیوټر کې شته ده. نو په دې دختره که موږ شی نه وو نو موږ په دغه طریقه کود کولی شو. نو زه راځم دا وازم په نوټپاد باندې، دلته مثلا کلاس څنګه جوړېږي ما ورته لیکم. اول چا ورته ولیکم پابلیک کلاس کا دی چش په نامه، فرست په نامه، صحیح ده، او دغه بسته کړو. دلته بیا راځم شی کوم یو مین میتود خلم، مین میتود خاطر اول چا ولیکم پابلیک static void main کا string کا قوسونه واخله دی ارکس په نامه، او دا قوسونه نه دي، دا تنه دلته نشو لیکلی، شاته هم لیکلی شو، صحیح ده، چې مثلا داسې نه چې کوم وخت مشکل کې تاسې هم لیکلی شو. او بیا دا قوسونه خلم بیرته بسته کومه، دلته راځم فقط د ماته یوه جمله پرنټ کا، څه شی ولیکم system.out
پرنٹ ال ان یا خالی پرنٹ ته څه شي hello مثلا welcome to Java دوه اوس دا ثبتوم په اخر کې دلته راځم او څه شي په سیو اوس دا ثبت شول دا فایل د موږ ته د فرست جاوا په نوم ثبت شو اته اوس وځم اوس راځم cmd وځم cmd لیکم کماند دا مې چې ولیکو دلته اول که اوس دا ورته ولیکم چې جاوا سیکا د څه په نوم مې جوړ کو first.java کدا ولیکم دلته مو ته first.java نه پیژاندم دا په کوم ځای کې ده په سی کې ده په یوزر کې ده کوم ځای کې همدار فولډر کې په دوه ځای کې ده اوس راځم زه چې ډیسکټاپ ته بدل شه نو څه ورته ولیکم cd یعنی چینج ډایرکشن کوم ځای ته ډیسکټاپ ته یعنی ډیسکټاپ ته بدل شه اوس چیرته ده په ډیسکټاپ کې ده نیمه فایل چیرته ده موي په فولډر په داخل کې دلته بیا ورته ولیکم cd کا د څه په نامه موي په نامه نو د موي فولډر په داخل کې ده کنه اوس د مو فایل اوس ورته لیکم چې جاوا سیکا څه معنی جاوا کمپایل دا موږ ورچوال ماشین ته ویو جی ډی کې هم ناس کلا په کار شي موجود دي نو سي پیژندي دا جی وی سی جاوا سی پیژندي کته چې جی ډی کې ناس نه کوي جاوا سی بیا نه پیژندي نو جاوا سی لیکم یعنی کمپایل کا محتاج شي first.java مخته کمپایل کا اوس که زه د فولډر ته ورشم دلته یو فایل لرو د شیش په نامه first.java په نامه اوس راځم هم دلته دا غب کټ انټر کوم جاوا سی کا کمپایل کا مخته دا هغه ته ویو چشته جی وی ام ته جاوا ورچوال ماشین ته ویو چې دا مخته څه باید کوډ ته وړه نو چې زه کله انټر کما نو دا به مخته چې ته ووختو اوس باید کوډ اوس که چې د فولډر ته ورشم دلته به دوه فایل وي یو د مخه ماغه دا یو دا بل فایل چې جوړ کو دته څه وی باید کوډ نو که زه چې راشم دا اوپن کما مثلا دلته وایم اوپن ویت د دغه په واسطه موږ ته اوپن کا دا نو موږ چې لیکلو پابلیک کلاس کا دلته چې ته جوړ کړل دا شای ته جوړ کړل جاوا چې دا دغه پیژندي وینې ځنه شای کې شته مثلا first.java کې شته first کې شته دا کلاس هم چې جوړ کړای و صحیح ده welcome to java کې شته خو ډیر تغییر کړي موږ په نه پیګو دا باید کودا هغه کودا چې موږ نه پیګو ماشین پیګي په دوی موږ تاسو پیګو چې دا چي دي نه نو دوی تغییر کړو دوی دا وزن بیرته نو زیرن کولای شم اوس راځم بیرته دلته بیا ورته لیکم چې چاو کا جاوا کا د چش په نامه first.java نو په دې کوم چې پرینټ کړي hello welcome to java دا په دوه طریقو اوس مثلا په دوه کې زه بیا ورځم دغه فایل ته د موږ د جاوا ته دوی ته ورځم